Isso é Thais. تعلیم باندې که زه تاته ویم چې موږ په ساوت ایشیا کې یا په ایشیا کې تر ګډو کمې پیسې خرڅوو، خو بیا هم چې کمې پیسې خرڅېدلې هغه هم دا تیر کال د وبا له وجې ده، کووډ له وجې ده، هغه باندې هم کټ ولګېده. نو اوس په دې کال کې موږ کوشش کوو چې هغه کمی هم پوره کړو او د تعلیمي بجټ زیات کړو. زموږ په سکولانو کې دغه نشته، بلډینګز نشته، باونډري والز نشته. زموږ سره د تقریبا په 8000 سکولانو کې بجلی نشته، په 4000-5000 سکولانو کې دغه نشته، ټوایلټس نشته او دغسې باونډري وال نشته. او تقریبا 2000 زموږ سکولان چې دي هغه بغیر بلډینګ دي، شلټرلس سکولز چې ورته یي. نو زموږ مسایل چې دي بیخي زیات دي او وسایل ډېر محدود دي، خو ګورمنټ کوشش کوي چې زیات سے زیاته پیسہ و دغه ته کښیږدي و تعلیمي نظام. 2015 دلته د استادانو دغه نه اوسوي، ریکروټمنټ نه اوسوي. اوس موږ کوشش کوو چې دا ګرد خالی اسامین چې دي دا ډکې کړو، او په دا اوس 4-5 میاشتې کې موږ 15000 استادان تقریبا واخیستل او 4000 اوس هم کم و بیش خالی دي. نو هغه هم کوشش کوو چې موږ ته څنګه مزدوري راکړي له حکامې بالا څخه، هغه موږ دغه شروع کوو، تعیناتي یې شروع کوو. په بلوچستان کې دا وخت 14000 سکولان دي تقریبا، او په دې کې 100000 کوچنیان خو اوس په سیستم کې دننه دي، او د یو اندازې مطابق 200000 کوچنیان چې دي د سکوله زده باندې دي. نو موږ کوشش کوو د حکومت مختلف پالیسیز دي، پر مختلف ماډیلز باندې کار کوي چې دا کوچنیان چې دي دا موږ په سکول سیستم کې دننه راوړو، خو دا ډیر زیات فاینانشیل ریسورسز غواړي. نو موږ فیز وایز کوشش کوو چې دا راوړو. پرایمری سیکشن خو اکثر وی، خو اپګریډیشن چې دی د میډل لیول یا له میډل ز هایی ته هغه ډیر سلو دی، ډیر په کم تعداد کې دی. نو هغه بچیان چې له پرایمری فارغ شي هغه بیا د تعلیم له زیوره د محرومه پاتې. دویمه غټه وجه دا ده چې زموږ علاقو کې خاص کر په دیهاتو علاقو کې ډیر غربت دی، فاصلې ډیر لري دي، هلته زموږ د ترانسپورټ نظام نشته. نو بچیان چې دي هغه خلک نه راستی، نه موږ ورسېدای سو هغه علاقو ته، نه دوی چې چیرې لري لري سکولان دي دوی رارسي. حکومت دا کوشش کوي چې موږ ور ورسو هغه علاقو ته چې چیرې دا تعلیمي سهولتونه نه وي، او بچیان موږ په تعلیمي سیستم کې راوړو. زموږ 2500 سکولان چې دي هغه د یوه استاد لاندې چلږي. نو هغه استاد که کله نا جوړ سی یا په چټی وي یا مړ سی یا ریټایر سی، نو موږ نوي استادان اخیستي نوي، نو هغه سکولان بند سی، هغه بچان له تعلیم نه څه محرومه سی، ټیچرز نشي کېدلی. تیر کال هم زموږ تقریبا 10 کروڑ روپۍ موږ په تنخواو کې موږ جرمانی ولګولې چې دوی غیر حاضر وو، موږ جرمانی ځینې وصول کړې. مندو پلرو ته دا میسج ورکوو، پیغام ورکوو چې خپل کوچنیانو سکول ته راوړئ، موږ واغه ته داخله ورکوو. نو موږ توقع لرو چې دا د کووډ بعد ډېر بچان د سکول له ځه پاتې سوي دي، هغه هم زموږ په سیستم کې راسي، موږ کوشش کوو.